Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Hi viewers, how are you? Hope you are all fine. This is Qaisal Arze with another brand video. This is IELTS. Remember guys, today we are going to tell you something that is not related with the grammar, not related with writing, but it is something about your life skills. Generally, before going to start the topic, let me remind you why we have chosen this and why we are going to talk about this topic. درنو مینوارو یو کرتبیا تاسو په ایزی انګلیش لرننګ کې خراغلاس وایو نننۍ ویډیو یقینا ډیر په زړه پوری ویډیو ده او نه د ګرامر پورې تړاو لري نه کوم د رائټینګ پورې تړاو لري نننۍ ویډیو موږ د هغه چارو په اړه تیار کړی ده چې غواړي دی آیلټس ورکی ټافل ورکی او داغه د لارې او غواړي نور هوادون ته د تعلیم لپاره یاد سپاوس ویزا د لپاره لاړ شي دلته کوم موضوع چې موږ تاسو ته راوړل دا اټ از آل اباوت ان آیلټس سم پیپل پروناونس ایلس ان سم پروناونس ان آیلټس بعضی ته ایلس وای بعضی ورته آیلټس وای نننۍ موضوع راځو د آیلټس په توګه یعنی آیلټس تاسو ته غواړو چې تشریح کړو آیلټس په څو ډوله دی ریمیمبر ګایز وی هاف ټوټلی ټو ټایپس آف آیلټس آل اوور د ورلډ اینڈ اٹس اسپیشلی فار د ایشین کنٹریز هوز نیټیو لینگویج از انگلش آیلټس په دوه ډوله باندې دی او دا عموما د ایشین کنټریز لپاره هغه کنټریز چې هغې مورنۍ ژبه انګلش نه وي آیلټس په دوه ډوله په څه مانا یو هغه آیلټس دی چې دیٹ از وی کال اکیډمک آیلټس فار تھرو ویچ وی کین گو ٹو فارن کنٹریز فار ابٹیننگ ماسٹر اور ڈکٹورائٹ ڈگریز فار دیٹ پرپز وی نیڈ ٹو گیو این آیلٹس ایٹ دی یو ایس ایمبیسیز اینڈ سم ادر برٹش کاؤنسلس ویچ آر لوکیٹڈ ان آل دی ایشین کنٹریز اینڈ دا سیکنڈ آر وی ہیو از آل اباؤٹ دی جنرل اور اسپاؤس ویزا آیلٹس دویم چې دی هغه جنرل یا لائف سکلز یا اسپاؤس ویزا آیلٹس ورته هم وای او دې کې چې دی یعنی اٹ ڈزن ریکوائر دے اونلی گیو یو ا سرٹیفکیٹ دیٹ ویل اٹ اونلی فار ون ایئر ٹو ٹو ایئرس تھرو ویچ یو کین آبٹین دی ویزا اینڈ یو کین گو اٹ از لائک ا فارمیشن پرمیٹڈ سرٹیفکیٹ فار یو تھرو ویچ یو کین گو ٹو دی یو یو کے فار ریزیڈینس آیلٹس هغه آیلٹس چې تاسو د ریزیڈینس لپاره غواړي ورکې او غواړي د هغې د لاړ تاسو یو کې ته لاړ شئ لندن یعنی انګلینڈ ته لاړ شئ د رهایش لپاره نو دا په دې سي چې دې ته موږ لایف سکلز هم وایو دې ته موږ سپاوس ویزا هم وایو او دې ته موږ جنرل آیلٹس هم وایو بیفور going to speak about an IELTS overview, let me remind you, if you are going to give the IELTS exam, an IELTS test, you need to book your test before one month. مخکې له دې چې تاسو غواړئ آیلټس امتحان ورکوئ نو د آیلټس د امتحان لپاره مهم دا دی چې تاسو باید خپل ټیسټ ریزرویشن د یو میاشت نه مخکې کړی وي که چیرته د یو میاشت نه مخکې ونه کوئ نو یو آر ناټ ایلیجیبل فار د ټیسټ دین یو آر ګوینګ ټو پوسپون فار سم ټایم بیا یو څه وخت لپاره تاسو چې هغوی پوسپون کوي د مین تھنګ اباؤټ دین آیلټس دیٹ وی آر ګوینګ ټو ټیل یو از دیٹ وین ایور یو بک یور ټیسټ یو گاٹ ا ریزرویشن you got a date, you are going to have a test. For example, you are going to have a test on the next month. The date, time has been accurate for all of you. Most of the student who complains about an IELTS general spouse life skill visa test, that why they something that they have studied at the courses, an institution, any other academic places, then without that, having those expect of all of those experience, they fail the test. What is the reason? For that we have searched, for that we have worked, then we have got an idea. There is something that we have to remember before going to the test, before that the examiner start our test. درنو مینوالو ګوري د آیلټس په اصول کې یو اصول دسې دی کله چې مثلا موږ په یو انسټیټیوټ کې داخله کوو ایډمیشن کوو هلته موږ ته ټول اصول راکول کیږي ډفرنٹ ټاپکس لسننګ مختلف اصول باندې موږ سره خبرې کیږي خو سره له هغې هم بعضې شاګردان چې دی هغه شکایت کوي یعنی موږ ټیسټ کې پاتې کیږو علت د دې څه شی دی د ډېر زیات اوورویو او سرچ نه وروسته موږ یو څه پوینټس په نښه کړه هغه پوینټس غواړو تاسو سره شریک کړو او دغه پوینټس چې دي د سپاوس یا لایف سکل لپاره ډېر زیات really if you follow those steps I'm going to tell you that 50% of your test has been accurate you are going to have a 50 marks if you follow these steps kachirta haga steps chizita astawala muwaima
کچیرته دغه سټیپس تاسو په یاد ولرئ او هو به دغه سټیپس تاسو سره تل وشي او تاسو یې په دغه کې ځان په بریالیتوب سره مخه تبوځي نو د سیو غنې چې 50% تاسو چې هغه پای ته رسیدل دي اونلی 50% چې هغه د ایگزامینرز کوېشن دی دیټ یو ار ګوینګ ټو ask answer those all questions فقط هغه 50% چې پاتې کیږي هغه د ایگزامینر سره تاسو چې دلته به روح به هم فیس ټو فیس انټرویو دا ومره کې تاسو کولای شئ به 50% مارکس ډیر په اسانه باندې واخلئ رازو کوم اصول دي چې هغه باید موږ مراد کو مخکې لدی چې موږ ایگزام ورکو سو دی فرست رول دیټ یو ار ګوینګ ټو هاف از وین ایور یو هاف ګاټن ان ایمیل اباوت دی برټیش کونسل دیټ یور ټیسټ از اون دیټ ڈے دیټ ټایم دیټ ڈیٹ سو وٹ یو شوڈ ڈو یو ہیو ٹو گو مائی اوپینئن مائی سجیشن فار آل آف دوز اسٹوڈنٹ ہو آر گیونگ ٹو ہیو اے ٹیسٹ دے ہیو ٹو گو بیفور ہاف این آور to reach the US embassy and the British council gure kala che ham tas ta date tarikh aurakh auraz waqt tas ta tain che pa da waqt ma istas to test the email tas ta rag no zamun gulan dawe na tul shagirdan na gada gada che tas hadi aqal yow nim sat mak ki British council ta lar shay whenever you go there the first rule is they will not allow your family relatives with you you are going alone with your passport or with your id that is in afghanistan we have tazkira kala che ham tas British council ta zai no aga tas tar kam relatives al ta nu pridi kas tas ruri khpalwan yar sub chi nu pridi aga tas na bar pati ki you are only taking your passport or tazkira or id card tas chide faqat jan sar da پاسپورٹ یا آئی ڈی کارڈ ځان سره وړئ او ترسو تاسو د برټیش کونسل ته ورونوځئ وین ایور یو انټر دیئر دیر از ا لوکیشن دیٹ ویل ډیمونسٹریٹ یو یو نیڈ ٹو گو دیئر اینڈ سٹ فار ا فیو منٹس هغه تاسو ته جدا ځای تاسو درخی تاسو په هغه جدا ځای کې یو څو دقو لپاره کینئ After sitting there, passing some time, maybe it be 10 minutes, 5 minutes, someone will come, maybe a security, maybe a receptionist, will come and ask you about your name, date, and whatever you have given as you have booked the test. کله چې تاسو ټیسټ بوک کړئ کوم نوم تخلص کوم شان چې تاسو ورکړئ نو دغه لس دقیقې وروسته تاسو ولته ویټینګ کړی دی یو کس تاسو ته راځي مے بی دیٹ از فیمیل اور میل ممکن هغه به میل یا به فیمیل تاسو نه پاسپورټ غواړي تذکره غواړي تر څو تاسو آی ډی وشي آیډینټیټی وشي چې دا واقعیت هم دا کس دی او کنه دی کس Whenever you pass that, they will tell you to sit for a few minutes. When you sit there again, another partner or that man or female may come again to you and they will ask you to have some pictures there. You saw the Kirusta. بیا یې همدا شخص راځي یا بل څوک راځي تاسو نه تاسو دوه قطعې عکسونه اخلي وین ایور یو گیو دی پکچرز اینڈ دی ټیکس یور پکچرز دی آر ګوینګ ټو شیفټ یو ټو انادر پلیس کله چې تاسو هلته عکسونه واخلئ چې تاسو دوه قطعې عکسونه اخلي بیا د هغې ځینه تاسو چیرې بل ساحې ته شیفټ کوي هلته تاسو ته وایي چې تاسو هلته یو څو دقو لپاره ویټینګ وکړئ whenever you have shifted from one place to another place for waiting kalach tas deus and abul jata waiting the parlaali you are going to wait there might be 10 minutes might be 15 minutes whatever the British council rules and regulation are da which some usul di some regulations di da ge mutabiq tas walta waiting kawi after that they will give you some paper at that paper you will have your personal information and they will request you to read those information loud in order they can record your voice and have a signature on the that paper بیچ تاسو بل کوم شخص راځي په ویټینګ کې نو هغه تاسو ته یو ورقه راوړي په ورقه کې تاسو پرسنل انفارمیشن لیکل شوی تاسو ته دا هیر نه کې چې را پرسنل انفارمیشن دي رقم ځین راغله هغه چې کله تاسو بوک ټیسټ کړو کوم معلومات تاسو ورکړي او ماغه معلومات دوی پرنټ کړي په یو ورقه تاسو ته راوړي او تاسو نه هغه دا هله کوي چې تاسو دغه دغه چې دي کوم معلومات چې دي انفارمیشن کوم پیپر کې چې لیکل شوی دي د پیپر د مخینه هغه تاسو ته هغه تاسو هغه وي په جیګ आवाज باندې ترسو تاسو आवाज ل ته ریکارډ شي او بیا په دغه ورقه مې تاسو نه ساين اخلي اټ از ال اباوت دټ دټ یو ار ناټ الاوډ ټو میک ا کمپلین افټر فیلینګ یور ټیسټ اور افټر سمثینګ هپن دیر سو یو ار ناټ ګوینګ ټو ډو اني کمپلین دا په دې خاطر باندې کینده کس کوم مشکل پیدا شي تاسو د خپل ټیسټ پاړه باندې نو بیا غوي تاسو شکایت حق نه لري ځکه غوي تاسو نه امزام خستلې تاسو وایس هم ریکارډ شوی پکچر زملته شوی دغه برخه کې به تاسو د شکایت حق نه لري اوکې افټر پاسینګ دیس
this stage, they will shift you to another place. After passing that stage, kala che staso da record wise record so signature mook di beta so bul khuni ta yo bul kote ta ya yo bul yo hal ta chide agi ta intiqalai ta sawal ta waiting okay. When you go there for waiting, is all the exam and all the candidates are going, and they are also recording their voice, they are also going to wait there where you are waiting. Padag jiran ke chire nur candidates che imtihan war ke agi ham razi khpal voice record kai kom process che ta kade agi na ham ki ge dui ham sta khwat raudil ke ge. Then the next step that is that when for the third time, whenever anyone come, they will shift you to another place and will point your colleague, your partner there, a candidate to whom you are going to have an exam in the exam room. په دغه برخه کې کله چې دوی به یو کس راځي تاسو شفټ کوي نو هغوی تاسو ته وایي چې مثلا تاسو دغه ځای کښېنئ دغه بل ملګری چې دی دا ستاسو کولیګ دی ستاسو پارټنر دی تاسو سره کانډیډیټ دی تاسو دواړه به یو ځای امتحان ورکوئ نو دیس از ناو د سټیج اف یو آر کوریجیس اف یو آر ا بریف پرسن سو دیس از ا ویری ګوډ chance for you to eliminate the distance that you have between you and your partner in order to have a smooth and accurate exam. No daga yo chance da daga dwan candidates da para ke candidates look jurat ulari yo chance de chita so khpal candidates ro pins da qil az da qil ta kenai no tas kawla shi daga da mukhtalif alfaz pa band yo dostana mahol ra paida ke the gap the distance that you and your candidate have, that is unfamiliarity, strangeness between you and him, to remove and eliminate that between you and him or her. دغه کوم گیپ چې ستاو دغه د کاندیدیت ترمنځ مطلب ناشناواله سترینجز نی تاغه نه پیژنې هغه تا نه پیژنې نو دیس از ا ګوډ ټایم فار یو ټو ریموو دیت سپیس اینڈ ټو الیمینیټ آل دیت سترینجنس دغه فاصله ستاسو د منځ لاړ شي دوستانه ماحول دغه تر منځ شي بٹ ریمبر ون تھنگ وین ایور یو آر ګوینګ ټو سیټ ود ا پارټنر یو آر سپیکنګ ود دیم یو آر ګوینګ ټو هاف ا گوسپ ود دیم نیور underestimate them, never ask something that you put them under pressure, and never use your native language there. Try to speak English there, that you will also have a confident and boost your partner's confidence. Never show him that you are weak when I'm strong from you, or you are asking, you are using slangs, idioms, appraisal words that they not understand. That will create a big problem for you and also for your candidate. So try to be very friendly, very accurate, very polite, very characteristic, that you do not underestimate your partner, or your partner will never underestimate you. په دا خبر خکې د یو څو خبرو ډیره یادونه چې هغه دغه دی چې کله هم ته د خپل پارټنر سره غواړي چې په لومړي ځل باندې ملاویږي تبن تا هغه سره ناشنا است یو بل نه پیژنې کوشش کوي ښه ادبي الفاظ ادبي خبرې داسې الفاظ باید استعمال شي داسې کوشچنز د یو بل نه وشي چې هغه مثلا د یو بل ته ځواب ورکوله قناعت بخش شي مثلا وټ از یور نیم ویر ډو یو کم فرام هاو ډو یو فیل کمنګ هیر don't feel any problem, I'm with you, I'm going to help you, you will help me. Ask something like this, that you should motivate you and yourself and your partner. په دغه برخه کې تاسو وکول شي خپل ځان او خپل پارټنر ته حوصله ورکړئ ترڅو یو ښه ماحول یو ښه دوستانه ستاسو ترمنځ شي رامنځته شي. Now this is that portion is also finished. You have point your partner, your candidate to whom you are going to have exam. Now another time, the receptionist might, someone else will come and point you that this is the room to which you are going to enter and have a test. Now دغه یو بل مرحله چې دغه تبې یو کاندیدیت راځي یو ملګری راځي هغه تاسو ته وایي چې مثلا دغه اتاق دی دغه کې به تاسو امتحان ورکوي. They are going to give you and demonstrate all the rooms to you and which room you are going to have the exam. دلته ضروری دانه ده چې مثلا ته وایې صرف زما امتحان روان دي نور به څوک نه خوشاله په نورو طاقونو کې هم امتحانونه روان دي. سو نیور بی سټرس اباوت ایگزام, جسټ فیل فوکس اون دا ډور هاو ټو انټر. ناو دیس از ا بیگ کوېشن, هاو یو آر ګوینګ ټو انټر دیت روم اینڈ هاو یو آر ګوینګ ټو ټیک د فورمیشن ان آرډر ټو انټرینګ. دغلته ګورئ یو عموما دغه ایگزام چې دی اروپایان اخلي, دی آر مایټ بی فرام دی یو کے, مایټ بی فرام دی امریکا اور اینی ادر سټیټ دی آر, بٹ ناٹ فرام یور کنټری. دا خلک چې تبا اروپایان خلک کی دوی د پولایټنس دوی د اخلاق ته ډیر زیات ترجیح ورکوي. نو هاو یو آر ګوینګ ټو انټر دیر روم, څنګه تاسو کولای شئ چې دغه اتاق ته تاسو ونوځئ, دغه چې دی یو ډیر مهم سکل دی, د دغې په اړه باندې باید تاسو پوره معلومات ولګئ, ویچ وی آر ګوینګ ټو ګیو یو. وین ایور
someone, the receptionist, tell you that you can enter and you can have the admission, you can enter that room, the examiner is going to wait for you to start the test. So the first thing that you have to do is to knock on the door. When you knock the door, might you have to listen if any, is there anyone who can give me permission to come. If they say come in, so open the door softly without making any noise there and just see who is sitting there. If that is a man or that is a female, if it is a male or the person, the examiner is a male, so you can ask them, sir, may I come in? Or can I enter, sir? These are the questions. If it is a female, then you have to ask, ma'am, may I come in? Or can I come, ma'am? Or yeah, may I come in, ma'am? These are the words that you are going to use there. They will let you to come. When you enter there, ګورې کله چې تاسو ته مثلا ریسپشنست راسي او تاسو ته وایي چې دغه اتاق دی تاسو داخل شئ تر څو ستاسو اگزام چې دی هغه سټارټ شي. نو دغې کې اصول دا دی چې کله تاسو داخلیږئ مهم دا دی تاسو باید دروازه ټک ټک کړئ او غوږ ونیسئ چې تاسو ته څوک آواز کوي. که چیرته آواز وشي چې کمن نو ډیر په استقامه ډیر په آرامه سره دروازه خلاصه کوي او خو پام وکړئ چې دا سړی اگزامینر دی او که نه دا فیمیل ناست دی ښځه ناسته دی. که چیرته سړی نو ډیر په تاسو ښه ادبي الفاظ دا دی تاسو ووایئ چې سر مې کمن یا کین مے آی کم ان سر. او که چیرته مؤنثی ښځه ناسته فیمیلی نو تاسو ورته ووایئ چې مے آی کم ان میم یا میم مے آی کم ان. نو دغه دوه الفاظ تاسو استعمال کوئ تر څو هغوی تاته اجازه درکړي چې راونوځئ. کله چې تاسو ونوځئ ایز یو انټر سو دیر آر تھری چیئر اون ون چیئر د ایگزامینر از آلریډی سیٹنگ اینڈ د ٹو چیئرز آر ایمپٹی اینڈ دے آر ویٹنگ فار یو ٹو سیٹ. سو ڈونٹ رش ٹو سیٹ آن دا چیئر. ڈونٹ ڈو دس بیکاز دے ول پوائنٹ دیٹ دے آر سیلفش اینڈ دے آر لٹل ایبولش پرسن. سو ڈونٹ گو ٹو رش, جسٹ اسٹے دیئر نیکسٹ ٹو یور چیئر اینڈ مائٹ دا ایگزامینر ول ٹیل یو ہیو اے سیٹ. ایف ہی ڈزن ٹیل یو ہیو اے سیٹ یو کین آسک دیم سر میں سیٹنگ سیٹڈ اور میم میں آئی سیٹڈ. په دغه برخه کې چې کله تاسو ونوځئ نو عموماً هلته درې چوکۍ پرتی په یو چوکۍ باندې آلریډي ایگزامینر ناست دي, دوه چوکۍ چې هغه تاسو ته انتظار کوي تر څو تاسو په دې باندې تشریف کېدئ. نو دا مهم نه دی ګورې تاسو دروازه انټر سیده ورځئ او بس چوکۍ باندې کینئ, نه. یو هاف ټو ویټ فار ا فیو منټس, یو څو دقیقې صبر وکړئ. کېدای شي دغه ایگزامینر تاسو ته وایي چې مهرباني وکړئ کینئ, یا که هغوی تاسو ته ونه وایي نو تاسو دا اجازه غواړئ چې میم یا سر مے آی سیټ, کولی شم زه کینم؟ نو هغوی تاته وایي چې کینه. کله چې تاسو کینئ نو په دغه الفاظ وخت کې ښه الفاظ دا دي که هغوی تاسو وویل چې کینئ, یا تا پوښتنه وکړه چې مونږ کینو نو هغې تاسو وویل چې هیو اے سیټ کینئ, نو دغه الفاظ کې یو هاف ټو ریپلای ود تھینک یو. نو په دغه برخه کې تاسو باید د تھینک یو لفظ حتمی استعمال کړئ. ښه, ناو دیس از انادر پورشن. یو هیو انټر, ناو دا ټیسټ از ګوینګ ټو سٹارٹ. وٹ شوڈ یو ڈو دیئر؟ ڈونٹ رش. ویز یو سیٹ مائی دا ایگزامینر ویل گیو یو ا منٹ اور ٹو. کله چې تاسو ونوځئ ایگزامینر تاسو ته یو دقه دوه دقیقې درکوي تر څو تاسو آرام احساس کړئ. As the test is going to start, the examiner will both of you will ask candidate A, candidate B, may I start the test or are you ready to start the test? As the candidates ask you, are you ready to start the test? So never rush to say, yes, I am ready. Never rush that. Just ask and take a permission from the examiner. Tell them, sir, if you don't mind, I wish to have a some small questions from you, or I wish to have a conversation for a few minutes with you. The examiner will let you to speak. They will never abolish you. They will never underestimate you. They will let you to ask. So the best thing, if they give you permission, this is another chance to eliminate the distance, the unstrangeness that you and the examiner, between you and examiner have. So you can ask there, for example, may I ask your name? May I know your name? From which country you are? How old you are? How do you feel having in Afghanistan? What is the weather change? How do you like Afghanistan? What is the difference between your culture and our culture? Ask a few questions like this. ګوره کله چې امتحان ته تاسو کیناستلئ نو ایگزامینر تاسو نه پوښتنه کوي چې که تاسو آماده یاست نو موږ به امتحان شروع کړو. اف یو آر ریډی وی آر ګوینګ ټو سٹارٹ د ټیسٹ. نو تاسو داسې مه کوئ چې سیده وایئ چې یس آی ایم ریډی سر, آسک یور کوئسچن. نه نه, داسې مه کوئ. ښه طریقه دا ده چې دلته ستا او د ایگزامینر ترمنځ یو سټرینجنس پروت دی. ستا په تلفظ یور پروناؤنسیشن د ایگزامینر پروناؤنسیشن از ویری ډفرنٹ. ستا او د هغه ترمنځ ډیر فرق پروت دی په
تلفظ کې کته سیده وای شروع کې ممکن هغه تاسو د سیو پښتنو کې چېستا ته د الفاظ کیچ نکړ شي اند یو ویل بی انډر استیمیټ یو ویل فیل پریشر نو به کولای شي ته په پریشر کې راشي نو ایگزامینر ته تاسو دغه یو خاص کولای شي چې کچیر د خپکیږي نو کولای شو می آی اسک یو فیو کوېشن یا آی وډ لایک ټو هاف ا سمال کنورسیشن ود یو نو په دغه برخه کې کتر ایگزامینر نه دسی وای چې زه غواړم یو څه خبرې تاسو سره وکړم نو دی ویل لیټ یو ټو اسک نو هغه تاسو اجازه درکړي Whenever they let you to ask, this is a good chance for you to eliminate the distance between you and the examiner have. No, pada khabar khake sta aw the examiner tarmas chikam fasile da khatmawal shi. Sada pukhtano ka for example, may I know your name, from which country you are, what is your age, are you married, how do you feel having living in Afghanistan, what is your idea about coronavirus, how do you feel about it, is it going to finish or no, ask simple questions like that kawala shagana pukhtano ke che kawala sham sadanu pukhtano kama asta sumar basumre tas dakam hewad naragile astai zamun pa afghanistan ke tas sanga ehsas kawai aw sanga kala che tas ratle no panur hewadun ke ehsas pe hewad ke was the coronavirus da covid 19 halat sanga نس یو شارټ الفاظ کولای شي تاسو ولته استعمال کړئ تر څو تاسو د ستاسو او د ایگزامینر ترمنځ چې راکوم فاصله دا د منځه لاړ شي نو درنو مینوالو دیس واز سمثینګ دټ یو هاف ټو بی فوکس وین ایور یو آر انټرینګ فار آیلټس ایگزام اینڈ وین ایور یو هاف د ټایم ټو گیو دیس ایگزام بیفور سٹارټینګ یور فارمل ایگزام یو ویل هاف دیز سٹیپس to think in mind gore mukhkel de che par rasmi dol ba istaso imtihan shuru shi da gena mukhkel te ch khabar de che da ba itaso pa nazar ki unse chamang istaso pa huzur ki rawlan dikrele padi hila che zamung video mukh khwa khashwi tar akhira puri gore zamung video mukh khwa khashwi malgor sare share kai comment su kai ke bia ham taso de malumat ya de shayan taso tasde che masalan aga zamung na pati shwi mung sare share kai ya de se marasta taso gwaade kawle shu mung taso sare help ko we are ready for you guys kho yow yadawan aga bala che kanjusi ma kawai video tar akhira puri khair de gore aw bal da like hatmi war kawai او دا غد لایک تر څنګه سبسکرایب کوئ که سبسکرایب مونږ نه کړي او د نن ملګرو سره هم شریکوئ د توجه مو یو نړۍ مننه